خوشحال بابا چې کوم عشقیه شاعري ده نو خوشحال بابا په موږ دا ویلي دي چې همګیر شخص و لکه آل راونډر ملټي ډایمنشنل پرسنالټي لرله د توري او قلم چلوونکی و نو د 14 کالو عمر کې کومبي جنګ ته تللی او په 20 کالو عمر کې شعرونه لیکل شروع کړل خوشحال بابا پښتو کې شاعري کړې ده موږ ته پته ده اوس لږه شاعري فارسي کې هم کړې ده او دا شان د عربی یو ډېر مشهور کتاب و هدایه د مدرسو کې پڑھاویږي نو هغه کتاب خوشحال بابا په لومړي ځل باندې پښتو ته ترانسلیټ کړی او ژباړلی نو دغه چې لکه د دې مطلب دا دی چې خوشحال بابا د فارسي او د عربی عالم و او داسې مدرسې ته خو بیا ډېر نه و تللی او بیا خو جنګونه وو د خټکو سرداري وه خو چې کله ورته وخت میلاو شو د اولیاء الله سره یې ناستې کړې وې نو د عقیدې لحاظ سره حنفي مسلک والا و د امام ابو حنیفه مسلک باندې و او سني مسلمان کلک مسلمان و اهل بیتو سره یې ډېره مینه وه او نو چې څنګه خوشحال بابا لکه یو موږ پېژنو چې یا یو ضرور سړی و مضبوط سړی و جنګجو نو په عشق کې هم هغه داسې دی چې لکه هغه غاړه کوزه خو په وړۍ یا یې وړۍ هم ده خو ډېرو ځایونو کې د خپل چې کوم هغه پښتون مزاج دی دننه چې پکې کوم پښتون و نو هغې له ځای اجازت نه دی ورکړی چې غاړه کوزه وسي ځکه د خوشحال بابا د عشقي شاعرۍ یو څو شعرونه وو چې هغې کې یو دا دی چې زه خوشحال کمزوری نه یم چې به ډار کړم ډار یارې ته وایي که زه خوشحال کمزوری نه یم چې به ډار کړم په ښکاره نارې وهم چې خوله یې راکړه او بل ځای کې وایي خلک راته وایي رنګ دې بیا زیړ شو اشک شوې خلک راته وایي رنګ دې بیا زیړ شو اشک شوې هېڅ منکري نه کړم خلکه شومه نو بل ځای کې یو ځای کې وایي چې په درست جهان به نه وي یو زما غوندې رسوا بل په درست جهان به نه وي یو زما غوندې رسوا بل ورځم توره وښکلې چې مین واورم په تا بل چې خوشحال بابا لکه عشقي رقیب نه برداشت کوي او یا به سر د خپل امید په وینو سور کړم یا به سر د خپل امید په وینو سور کړم یا به خپل کړم دغه ستا شونډې ملوي او خوشحال بابا حسن پرست و شاعران وي حسن پرست که نه نو هغې باره کې هم دا وایي چې د خوشحال خټک خو ښکلی مخ پکار دی د خوشحال خټک خو ښکلی مخ پکار دی که د سوات که د پلی که د بوډیر وي دغسې د خوشحال بابا چې نثر یې هم لیکلی دی نظم یې هم لیکلی دی هر لحاظ سره چې کوم دی نو ملټي ډایمنشنل دی که نه نثر یې هم لیکلی دی نظم یې هم لیکلی دی د نثر کتابونه چې کوم دي هغه دي بازنامه چې بعض خصوصیات یې پکې لیکلي وو دستارنامه خوشحال بابا هغه وخت لیکلی و چې کله دی مغولو ګرفتار کړ او جیل کې واچو اورنګزیب ګرفتار کړ او جیل کې واچو د جیل نه یو کتاب ولیکو دستارنامه دستار پټکي ته وایي دې کې د سردارۍ او د بادشاهۍ اصول لیکلي وو چې په دې طریقه باندې سرداري او بادشاهي کېږي نه به لکه ښه سرداري او بادشاهي که داسې نه وي نه به بیا ښه نه وي بلکې دا ان ادر ورډز موږ دا ویلی شو چې دا د اورنګزیب ته خط لیکلی دی او اورنګزیب عالمګیر ته پکې رولینګ ټیکنیکس دی او دا هم وایي که چېرې دا نه منې نو بیا زه تا نه منم او فراقنامه کتاب دی فراقنامه چې فراق جدایۍ ته وایي نو دا خوشحال بابا د جدایۍ کې لیکلی دی چې کله خپل وطن ورته ډېر رایاد و او په هندوستان کې لرې پروت و نو چې د هغه خپل وطن سره چې کومه جدایي ده نه یې پکې لیکلې ده نثر کتاب دی دا و فروقنامه یو کتاب دی فروقنامه کتاب کې دا ډایلاګ دی او مکالمه ده د دوو څیزونو منځ کې چې یو توره ده او بل کلم دی د تورې او د کلم په منځ کې دا مکالمه ده فروقنامه نو خوشحال بابا دا د هغه کتابونه لیکلي دي نثر د نظم کتابونه چې دي پویټري کتابونه نو هغه دا اوس خو لکه کلیات دي چې ټول پکې راغلي دي که نه خو څلور حصو کې تقسیم دي لکه قطعات دي قطعې دي رباعیات دي رباعیانې دي غزلیات دي غزلونه دي او د یو طرف ته چې کوم دی نه متفرقات دي چې نور پکې کوم څیزونه دي نو خوشحال بابا په ټولو باندې خپل کلم ازمایلی دی لکه مدح یې لیکلي دي او قصیدې به یې لیکلې قصیدې چې کله جنګ کې به پښتنو جنګ وکړ نو هغې باندې به نظم لیکو نو داسې قصیدې به یې لیکلې
او غزلې رباعیانې قطعې قصیدې و ډېرې زورورې وې. دغه شان خوشحال بابا خو اخلاقي شاعري هم کړې ده چې هغې کې لکه پښتنو ته د اخلاقو درس ورکوي. نو د هغې اخلاقي شاعرۍ چې څه شعرونه دي نو هغې نه یو څو وړاندې کوو. چې دروغ تر خولې وباسي کله خوله ده، چې دروغ تر خولې وباسي کله خوله ده، چې رښتیا تر خولې وباسي خوله هغه. بیا وایي که دې تمه د مخلوق ته دره پرې کړه، که دې تمه د مخلوق ته دره پرې کړه، بادشاهي دې مبارک شه که ګدای. او د منت دارو که مرم په کار مې نه دي. بابا وایي د منت دارو که مرم په کار مې نه دي، که علاج لرمې راشي مسیحا هم. او بل ځای کې وایي چې د خلکو نیکخواهي لري په زړه کې، چې د خلکو نیکخواهي لري په زړه کې، مبارک شه بادشاهي لري په زړه کې. او هر چې ستا د زړه رضا غواړه هغه کړه، چې زړه دې څه وایي نه هغه وکړه. هر چې ستا د زړه رضا غواړه هغه کړه، خو چې زړه د چا خوږي وي هغه مه کړه. او که نوم د حجاج اورې اورې نوم د نوشیروان، که نوم د حجاج اورې اورې نوم د نوشیروان، په عدل کافر ښه شو ظلم بد کړو مسلمان. سر دې درومي مال دې درومي پت دې نه ځي، سر دې درومي مال دې درومي پت دې نه ځي، د سړي د چارې کل خوبي په پت ته. لکه چې پت لاړ شي د بنده پروفایل او سټیټس خراب شي، عزت خراب شي، نو که مال او دولت د سره وي او ژوند دې وي نه هغه څه ژوند دي. دغه شان چې علامه اقبال مونږ ته پته ده چې علامه اقبال خپله شاعرۍ کې شاهین یاد کړی دی بیا بیا که نه. نو دا پوهان وایي چې علامه اقبال د شاهین او د باز دا کنسپټ د خوشحال د شاعرۍ نه اخیستی دی. او دا کیدای شي چې دا بیا اخیستی ځکه چې علامه اقبال د خوشحال نه انسپایر و او خوشحال خان خټک کی وصیت و دا یې نظم لیکلی و او د پښتنو طبیب به یې ورته وی، د پښتنو حکیم به یې ورته وی. نو د باز باره کې چې د خوشحال بابا یو څو شعرونه دي یاد دي، لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظر دی. خوشحال بابا اصل کې د باز نه انسپایر و، هغه وایي چې دا باز چې دی د باز دا خویونه پښتانه دې ځان کې دا راولي، پښتانه ځوانان دي ځان کې د باز خویونه راولي. لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظر دی، نه چې ګرځي ګونګټ نیسي باد فرق یم. بل شعر کې وایي نه مچ یم نه کارغه یم چې په کړو مړو ګرځم، نه مچ یم نه کارغه یم چې په کړو مړو ګرځم، یا باز یم یا شاهین یم په خپل کار مې زړه خورم دی. او یو کتاب ده چې هغه وایي چې خوشحال بابا وایي چې نر زوی به بازي، نر زوی به بازي، پښتون زوی به بازي. زوی هغه دی چې خوی د باز لري، زوی هغه دی چې خوی د باز لري، لوی لوی ښکارونه لوی لوی پرواز لري. او نه خوی د چرګې نه خوی د زاغ لري، نه خوی د چرګې نه خوی د زاغ لري، چې ځان د غلو خوراک احساس لري. نو دی به داسې نه وي، دی خو به بازي لوی لوی ښکارونو باندې بې نظري. د پښتون زوی د علامه اقبال خوشحال بابا د افغان شناس وایي، خو یو ډېر غټ د انګریز په زمانه کې یو انګریز سکالر تېر شوی دی میجر راورټ دی، پښتنو باندې کتابونه او دا څیزونه لیکلي وو. هغه د خوشحال بابا ته افغان شناس نه انسان شناس وایي، ده وایي انسان پېژندلی و. نو لکه پوهې ته د خوشحال بابا پوهې ته هغه هم ډېره غټه پوهه وایي. هغه وایي دی داسې و لکه شکسپیر او ګویډ دی. د خوشحال بابا چې کومه مذهبي شاعري ده، نو مذهب سره ما تاسو ته ووایي چې کله ورته هم وخت میلاو شوی و، نو اولیاء الله سره یې ناسته پاسته کړې وه، د هغې هغه رڼا یې اخیستې وه، مذهب سره یې مینه وه. نو هغې کې یو څو شعرونه دي چې او حمد او ناد یو څو شعرونه دي. لومړی د حمد هغه زه مدد غواړم له تانه ای زما خدایه احده، زه مدد غواړم له تانه ای زما خدایه احده، که مدد دې را سره وي چار به نشي زما بده. او زه عاجز مرۍ د تا یم ستا په فضل به تا ستایم، زه عاجز مرۍ د ستا یم ستا په فضل به تا ستایم، ستا ثنا صفت به وایم څو زه توان لرم بې حده. او د خوشحال ویل اومدي، د خوشحال ویل اومدي، لایق ستا د صفت نه دي، ستا په فضل به بخیږي دا اومه ویل بې حده. بل ځای کې نعت وایي، نو نعت کې وایي د خدای عرفان مې وشو په عرفان د محمد، د خدای عرفان مې وشو په عرفان د محمد، پاک ته محمد پاک ته سبحان د محمد. او راشه نظر وکړه په طه په یاسین باندې،
راشه نظر وکړه په طه په یاسین باندې خدای دې صفت کړي په قرآن د محمد. ډیر خلک پیدا دي انبیا د اولیاء دي، ډیر خلک پیدا دي انبیا د اولیاء دي، نشته په خلقت کې یو په شان د محمد. او لاس دې لګولې ما خوشحال په دواړه کونه، لاس دې لګولې ما خوشحال په دواړه کونه، غم اندوه مې نشته په دامان د محمد. بل یو شعر دی، زاهدان چې مونځ روژه کا جنت غواړي، زاهدان چې مونځ روژه کا جنت غواړي، ما خوشحال د مزدورۍ عبادت نزده. اوس د خوشحال بابا د مرګ نه بعد د هغه لږې سي چې دا نو چې نن پاکستان کې افغانستان کې هغه یادېږي، په څه باندې یاد دی نن د هغه چې څومره وخت تېرېږي او پښتنو کې څومره شعور او علم سیوا کېږي، دومره د خوشحال بابا ګریټنس خلکو ته مخې ته کېږي، د هغه عظمت خلکو ته مخې ته کېږي. د هغه په نوم باندې پاکستان حکومت بیا یو ټرین چالو کړو چې هغه پیښور نه کراچۍ ته ځي، خوشحال بابا ایکسپریس. دا نن د هغه نوم چې په کومو څیزونو باندې یاد دی که نه، هغه یو لیجنډ و، هغه شاید په نوم یاد دی، خو چې د ده په نوم باندې کوم څیزونه دي هغه و. خوشحال خان خټک یونیورسټي کرک کې د بابا په نوم یونیورسټي ده، خوشحال خان ډګري کالج نوشهره، خوشحال خان میموریل لایبرری اکوړه خټک، او خوشحال خان روډ اسلام آباد. نو دا د خوشحال بابا په نوم باندې چې سدي په پاکستان کې. نو دغه باندې وخت د خپله ویډیو ختمه کړو چې خدای دې پښتنو کې د شعور او د علم رڼا سیوا کړي چې موږ خپل اتلان وپېژنو او د پردو خلکو هغې اتلانو پسې نه ځو. ډېره مننه.